من ترد کابینه دل تدی مرگری لراغلی دکاندار لکن سر چی بیگا واقع شوی دا دا دیر قابل افسوس تا من دا دی پردور مزمت کو او حکم انتظامی نا فوری طور چی کم دنا دی دفن دریافت چی کم دنا دی معلومات پر پرامدگی مطالبه کو بصورت اگر من بدری از پس چی کم دنا بیا ٹول بازار مشترک ٹول تنظیمہ مشترک پر من اجاز کو او دا دی برسر عام چی کم دنا ڈاکی دا ڈاک بازی چی شو شوی دا دی منگا چی کم دنا مطالق منگا فیصلی کو بگورن دا بازار دی او مین بازار دی چوک رو دا ماں پا خیلی سو دکانا دے خوا دل تا کدا کتا دا عمل کی دل او دا سواقی کی دل دا قطن منگ تا ناقبل برداشت دی منگ دا دی پیائی او دل پردور مزمت کو او انتظامینا فوری طور پا دے کی چکمہ مطالبہ کو شاید دے برامدگیو کی او زنگ دے دکاندار و ازالو کی بسوریا دیگر درے دا پاس بیا منگا اجلاس کو اجلاس کو منگا دا بازار مطالب پسلے کو بسم اللہ الرحمن الرحیم صدر صاحب دا خبرو نفس کو زماس جواز نہ پیدا کی غبار خان دے ملگر ہوئی تم پندہ ہو کانو دا دا سی دا جی چی دا انتظامینا پدی سلسلے کی منگا برپور د دې دغه غواړو چې یاره د دې خلاف دا کوم اقدام شوی دی د دې خلاف چې کوم دې دوی خپل روچت شي او د دې تفتیش وکړي چې د دې کومې تحقیقات وکړي چې دا چا کړی دی یوازې دا نه چې زما چې کوم دې مال زما په دکاندار بیګا ډاکه راغلی ده او ټیم هم څو دومره ناوخته نو او دنه پیسې وړي دا زما د دکاندار عزت دی زما د دکاندار چې کوم دې نه بیګا بېعزتي شوې ده د پیسو سره سره چې کوم دې دغه خلک دا راوستل او دوی چې کوم دې دوی له برابر سزا ورکړلې دا سی نوی زو کوآپریشن کوم انتظامی سره خو پورا خو په دې صورت باندې چې مال به کسان راولي ما ته به کسان کې نه زما چې د دې دکاندار کومه بیزتی شو دې زاله بکې دا چې کوم تاوان شي دغه تاوان به روپې په روپې باندې ورکې کني وی نو د بازار ټول ټریډونه د بازار ټول تنظیمونو مشترکه به مونږ بیا تر پس خبر پو کو وسر احتجاج کو او په هغه احتجاج کې مونږ د مخ کې د بارے چې کله لای عمل لګو دې وخت کې دا زما د دکاندار مسله نه ده دا د ټول بازار مسله ده دا خاص په چوک کې چې وي او زه نه پوهېږم چې لکه انتظامی ولې داسې چې کوم دی نه مثال خبره بیکاره شوې ده چې خاص په چوک کې لکه د انتظامی د پولیس د انتظامی خپل یو پرچر وي او په چوک کې چې کوم دی نه اینی ټایم چې کوم دی نه پولیس وي او زمونږ دا بدقسمتي دي چې خاص په چوک کې چې کوم دی نه دکاندار سره داسې کېږي ما باندې خو ټولې ادارې راځي مختلف قسمه چې کوم دی جرمانه یو سو بل سو دا واغه ما ته ته کمرې ولګو ما په پلازا کې چې کوم دی نه مثال خبره شل پنځه کمرې لګېدلې د هغې باوجود هم چې کوم دی نه مثال خبره داسې کېږي مونږه زر تر زره د دې چې کوم دی نه مثال خبره تحقیقات او د دې کسانو گرفتاری غواړو او دا روپے په روپے چې کوم تاوان شو دی سره دغه تاوانه کنی وی نو بیا مونږه پیسې راکړې مونږه چې کوم دی دروځي پس بیا بھرپور چې کوم دی د بازار د ټولو تنظیمونو میټینګ کو پای کې بیا مخکې پیسې راکړو مننه